بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز مشاہدین، امید لرم چتا صبح خیر زی عمر غنی بچا تا سو گورے من پسند فوڈ پیج، من پسند فوڈ پیج دی یونی ویڈیو په حوالہ سره من غرا غری مردان تا او مردان کی دا وخت من غولاړ یو پامیر باربیکیو ریسټورنٹ سره. پامیر باربیکیو ریسټورنٹ د ډیر وخت نه دل تکي او د مسافر حضراتو خدمت کوي. په دې علاقه باندې دا مین پشاور روډ دی، او دا لار چې کوم دی پېښور ته هم تللې ده، اسلام آباد ته هم تللې ده، لاهور ته هم تللې ده. دا لینک شوی دی موټروے سره. نو په دې علاقه باندې چې کوم دی په دې لاره باندې مسافر به حضرات هم تیریږي او نور علاقې معزز کسټمر هغه هم تیریږي. پامیر باربیکیو ریسټورنټ د دې چې کوم دی سپیشلټی ده او د څومره وخت نه دی کسټمر ته چې کوم دی هغه سرویس ورکوي دا معلومات په کې واخلو. نو راځي چې هوټل ووینو او هغې نه پس د هوټل د اونر سره مختصر جانکاری واخلو. جی عزیز مشاهدین، دا وخت زما سره پامیر باربیکیو ریسټورنټ عملا دا موجوده ده. د دې نه به د دې د هوټل متعلق مختصر جانکاری واخلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اول خو ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو راغلئ مونږ او زمونږ ټایم واغستو. نو زمونږ هوټل چې کوم دی دا کمپلیکس مردان کې شیخ ملتون سره کمپلیکس ته مخامخ، اور مونږ هر قسم کانې ملاویږي، نری غوښه، غټه غوښه، چاولو. زمونږ کابلی پلاو ډیر مشهور دی، دلته خلک راځي او ډیر په شوق باندې کابلی پلاو خوري. اور بیا اوړي کې جمعه کې چې کوم دی زمونږ کباب ډیر زیات مشهور دی. کباب سره بیا میان ملاویږي، میان سره بیا باربیکیو. او زمونږ تقریبا د دې روزګار اتلس کاله کېږي چې دا مونږ شروع کړی دلته، او بس دغه دی نو اتلس کاله کېږي. مین چې کوم دی ما ولیدل چې دلته کې کسان راځي او هغه چی ډیر په مینه باندې سکي، نو دا هغه چی ډیر خاص وجه؟ او جی او بالکل، بس زمونږ دا چی دغه داسې دی چې بس مونږ سره کورنۍ پی ملاویږي او ملپیک نه استعمالو، بس په دې وجه زمونږ چی ډیر مشهور دی. او جی پی ور پی تاسو استعمالوي، تاسو سره د فیملی سیټینګ هم شته، فیملی کې ناسو ناستې په؟ او جی مونږ سره برا فیملی حال دی، خمزدار غټو او خیسی پکې لګېدلی، پکې لګېدلی ښه زبردست. سجیب متعلق سو یل غواړی نازینو ته سجیم سو سره ډیر په غټه ستا باندې ما ولیدا. او جی او بالکل، سجی خو زمو بلوچ سجی دا ډیره مشهوره ده، پارځه کې هر طرف ندی سیټ ته خلک راځي، بس مردان مین ځای دی، بس هر سایډ نه کوم خلک راځي هم دلته راځي. استاسو ډیر مې ډیر شکریا عزیز مشاهدین. دا معزز که عمله چې کوم دی د پامیر ریسټورنټ دا ما سره ولاړه ده، او دی وینا ده چې اتلس کارونه دی په دې علاقه باندې ایکسپیرینس دی. د دې چې کوم دی هغه چی ډیر زیات مشهور دی، ډیر خلک مونږ ولیدو بهر هم په کټونو کې ناست دي او دننه هم ناست دي چې هغه صرف چیله راځي او چی په غټه ستا باندې سکي. دغسې د دې وایي چې زمونږ دا سجی بلوچی سجی دا ډیره سیوا خوړل شي. نو دا ټولې خبرې دي. دا اوس چونکې ماسخوتن ته او روټۍ ته چې کوم دی تیاری روان دی، نو کسٹمر اوس هم راځي ماښام مانځه نه پس اپ غټه ستا باندې کسٹمر راځي دلته کې. جی عزیز مشاهدین، دا وخت پامیر ریسټورنټ کاوه سیکشن کې مونږ ولاړو، او کاوه کې چې کوم دی دی او بده کې چې کوم دی تودی وبو دی. نو دا تودی وبو په دې چاینک کې چې کوم دی دی واچای، او بیا غینه پس ورته لاچی واچای، او چې کوم دی هغه دی وای چې مونږ د پیښور نه راغوړو کینیا والا کاوی. نو کینیا والا کاوه او کینیا والا چې دا دی د پیښور نه راغوړي، او ډیر په خولي ستاسو په ښه انداز باندې دی چې کوم دی دلته کې کاوه په خی داغه د وجی د چی د پاره هم کدل د ډیر کسٹمر راځي، او کاوی د پاره هم ډیر کسٹمر راځي. دا وخت کده شي دا ما چې کوم دی د خوش ما ما سومره وخت نه په دې باندې تجربه دي سومره وخت نه. او دا غي نه مخکې د تجربه و مخکې په خبر کې ټوټل سومره تجربه ده په کاوه کې؟ ماما وای چې 20 سال د تجربه ده په کاوه کې، په چې په خولو کې دا ډیر غټ غټ تجربه ده. د دې چې کوم دی ډیر کسان چې کوم دی کسٹمر په دیلاره باندې تیریږي را تیریږي، معزز کسٹمر نه غدل ته کې خامخای ساریږي، او د دې تور چې او کاوه دا په شوق سره سکي. ¿Cómo le traigo usted?
عزیز مشاهدین دا کابلی پلاو د پاره دی دی چې کوم دی چاول سپاکای او دا چاول چې کوم دی دا دی دین او بو باسی هغه نه پس پدی خانه کې چې کوم دی دا چاول دی ترانسفر کای او دا ور سره چې کوم دی دا بای لګیا دی دا تیار چاول دی ته سو کته شي او ډیر فننا کې او ډیر مزنا کې دی سره کابلی پلاو ملوي جی مرګری دا چاول دا څومره ټیم کې تیاری دی نو 40 منټ کې تیاری دی 40 منټ کې تیاری دی کابلی پلاو چې کوم دی هغه دی ته واچو او دا چې کوم دی دا 45 منټ کې دی وینا متعلق دا به تیار شي جی مشاهدین امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښ شي دغه سي خوندور ویډیوګانو لپاره زمونږ من پسند فور پیج لایک کړئ فالو کړئ ویډیو شیر کړئ او دا د پښتو وی لاګینګ داس یو چینل دی چې دا په دې علاقه باندې په دې سیمه باندې رښتا مونږ په دې جدوجهد سره او په دې تکل سره راوتی یو چې زمونږ په دې سیمه کې د پښتنو څومره وټلې دي او خوندور کانه چې کوم دی هغه ورکای نو دې سره زمونږ د وټلو سره سره د علاقې خپل هم سیوا کیږي او زمونږ د علاقې ته چې کوم دی زمونږ د سیمو ته پښتنو سیمو ته د بار نه چې کوم نور خلک دی زمونږ مرګري دي هغه راځي دې سره د وټلو سره سره د علاقې خپل هم سیوا کیږي تاسو ټول ته درخواست دی زمونږ پیج لایک کړئ من پسند فوډ پیج تاسو خپل پیج دی او دا د پښتنو د پښتو فوډ ویلاګینګ کوم بل داسې چینل دی چې دا په دې علاقه کې بل نشته مونږ تاسو ټول ته درخواست کوو چې تاسو د سپورټ یو جهان مننه او څنګه چې تاسو مخکې مونږ سپورټ کړیو وو سم تاسو مونږ سپورټ کوئ ان شاء الله زمونږ پیج هم لاړ شي او زمونږ د پښتنو د سیمې دا ټولې شي کوم دی ځایقې چې دي کانې چې دي دا به نور خلکو ته ورسي ان شاء الله دا ودی وخت ویډیو ان شاء الله د بل ویډیو سره به ډیر زر حاضرې وو اجازه غواړم زه عمر غنی باچا او زما سره کیمرامین حضرت بلال صاحب هغه تاسو نه اجازه غواړي دا الله پامه.